أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Suratul Baqarah saluri sewa paulai saki isbato da tauhid da Allah rabbul izzat wa wa salur babu nawa paul bab ki da quran azim azmat zikr ka biad dreda lo bayano da ghi badle ve da duniya wa da akhirat یاد دو ڈلو د کافر او د منافقانو مثالونه بیا دویم باب کې داوا و د توحید پاغي پنځه دلایل عقلیه او بیا د هغې نه بعد ثمرا او نتیجې د دلایلو ذکر کړه بیا جواب د یو شبهې و چې هغه راتله په صداقت د قرآن عظیم باندې او دارنګي په صداقت د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې بیا تخویف و منکرینو ته او زیر و منونکو ته او بیا جوابو د یو شبهې او د کیف تکفرون نه بیانو د نعام اربعو یو نعمت د نشنه مشته کړئ دویم د دنیا منافع می ستاسو د پیدې لپاره پیدا کړی دریم ستاسو نیکه می معزز وګرځو په ملائکو کې څلورم ستاسو نیکه نه لغزش شوی او هغه مې ورته معاف کړو بیا باب ختم شو په تخویف سره اوس د دې ځای نه دریم باب شروع کوي او دا به روان مخیو یا ایوہ الناس خطاب ذکر کی یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم بیا دری صفات ذکر کی د بشرانو د بنی اسرائیلو او دا غی په مقابله کې درې صفات ذکر کړي د مؤمنانو د بنی اسرائیلو د مشرانو نخې سوي یو تحریف دویم کتمان حق دریم ترک عمل د دنیا د لالچ د پاره د الله په کتاب کې تحریف کول بدلول د الله حکمونه او دارنگی عمل نکول او حق پټول دا درې نښې به د بنی اسرائیلو ذکر کړي د هغې د مشرانو د هغې مقابله کې به درې ښه صفتونه د مؤمنانو ذکر کړي صبر صلات ایمان بالآخره چې صبر به کوئ د مز پابندي به کوئ آخرت باندې به ایمان لرئ آخر کې به بیا ترغیبی او تخویفی اخروی وي
یا بنی اسرائیل اذکروا، دا خطاب دے بنی اسرائیل سرا. بنی اسرائیل دے سرا خطاب کئی، مخ کے عام خطاب یا ایوہ الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم، چھ خلقو عبادت و قید رب تا سواغ ذات، یعنی یواز غل عبادت خاص کئی چھ کم رب تا سو پیدا کری. نوسو یا بنی اسرائیل، قانون دائی چھ اول سڑے عام خبر ہو کی نکہ عام خلقی و نمانی، نو دا بیا خاص خلقو تا خطاب ہو کی چھ رکم بانی دا احساناتی دیوی چی ارہ کدائیو نمانی و دی نمانی خود تاسو خوما نائی کنا، لکا کافر او عام خلق کی نمانی خود زنب منی. نو بنی اسرائیلو پتاسو بانی خود اللہ دیر نعمتو ندی، دیر احسانات دی، نو تاسو خوما نائی کنا دا اللہ توحید. بنی اسرائیلی پا خطاب بانی دا طول و خلقو نا خاص کلل، زکا پدائی بانی اللہ دیر نعمتو نکڑی. یا بنی اسرائیل خاص زکر کلل چه دا علماؤ پا یهودو کی، دیکھ علماؤ پا بنی اسرائیلو کی، او مولا سڑے چه ناروا کی نو داغه دا وجه نا دیر خلق پا ناروا کی مبتلا شی، او چه کل مولا سم شی نو داغه دا وجه نا دیر خلق سم شی. نو یا بنی اسرائیلی دا دے دا وجہ نووی چی نورو خلکو با یہودو تا قتل، بنی اسرائیلو تا قتل و ادارہ پیغمبر نمانی نو دا صحیح ندے کنا، دے دا کتاب نمانی نو دا صحیح ندے کنا. نو اللہ غیتا خطاب زکا کئی چی کدی ایمان راوڑی نو دی ایمان با دا دیرو خلکو دی ایمان راوڑلو باعث جوڑ شی، زکا دی با خلکو یو قسم پا دین کے مشران گنل. نو یا بنی اسرائیل زکوائی، یا دا وجوان چی دا دا یعقوب علیہ السلام اولادو، او یعقوب علیہ السلام دا دا اسحاق علیہ السلام زویو، او اسحاق علیہ السلام دا دا ابراہیم علیہ السلام زویو. نو دا یو دیر دوچت سڑی زامن بی یو نسیری دا یعقوب علیہ السلام اولاد کے راتلل، دا ابراہیم علیہ السلام پر نوسو کے راتلل. نو تاسو پلاران او نکونا خو دیر خم وحیدین تیر شوی دی، پیغمبران تیر شوی دی، نو تاسو دا غیخ پل پلار نکنا منائی، دا ای پا طریقہ نا چلے گئی. دا دی خلقو عجیبا دا شیطان سر عجیبا عجیبا جالو نئی، چی کلی مشران دیندارئی نو کشرانو تاو لڑکی وسوسے واچئی، اور توائی مڑا آغا پخوا وقتو اور پخوا خلق دمرا نپوی دل، آغا سادگانو آغا داسو، نو گور داغین بل پلوارو. او چکلا مشرانی بیدی نئی نو بیاول شیطان راشی وڑکی وسوسیا چی، نو مڑا تب اوز دپلار نکا آغا طریقی پری دے لکا، دا مشرانو آغا طریقی خو پری خودل نواری کر، دا خو زمان کلتور دے و دا زمان کلچر دے و دا زمان داریں، دا زمان دا مشران و اغا روایات دی. نو شیطان پا دی طریقہ بانے دوکہ کی او دین تے پرین دی، شیطان سر خوار کے سمجھاجتا. نو دا بنی اسرائیل دا یعقوب علیہ السلام اولادو، دا پیغمبر پا اولاد کے راتلل خو اغمیشن پریخے ہو او پا گڑو وڑو سرشیو. نو اللہ یا بنی اسرائیل ہوئی، دا یعقوب علیہ السلام یو نمو اسرائیل، کل طعام کان حلا لبنی اسرائیل الا ما حرم اسرائیل علی نفسه. اسرائیل دا یعقوب علیہ السلام نمو، او اسراء پا عبرانی جبا کی عبد توائی، دا عربی جبا ندا، دا عبرانی جبا دا، اسراء پا عبرانی جبا کی عبد توائی، او ایل پا عبرانی جبا کی اللہ توائی. نو یا بنی اسرائیل یا بنی عبداللہ، اسرائیل مان عبداللہ، دا اللہ باندہ. او یا دا ویسا شیخ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ اغیب ویل مخ کے دعوہ، یا ایوہ الناس اعبدوا ربکم،
اے خلقو د خپل رب عبادت او کئ. نو سو یا بنی اسرائیل اسرا ما تاسو ته ویل په عبرانی ژبه کې عبادت ته وای بنده ته وای ایل الله ته وای. نو معنی بداشی یا ایها الناس اعبدوا ربکم عام خطاب اول هغې ته لاړ شه. اے خلقو خاص کې عبادت د رب ستاسو. نو سو یا بنی اسرائیل نو عربی ته چې راواړې نو مطلب یې دا شو یا بنی عبد الله اے دا اللہ دا بند بندہ بچو اے دا عبداللہ زامنو. مطلب دا شو چې ان اباکم کان عبداللہ فلم تعبدون غیر اللہ. اللہ اکبر. ان اباکم کان عبداللہ ستاسو بابا او ستاسو نیکه چو پلار چو هغه خود اللہ عبدو دا اللہ بندو هغه خود اللہ عبادت کو. نو اے دا غ زامنو او نوسو ولم تعبدون غیر اللہ ولی تاسو عبادت کوئی دا اللہ نما سوا دا بلچا. پا دی ٹکی کم دی لیو دعوت دے چھ دیو اللہ عبادتو کوئی. یا بنی اسرائیل اے اولاد دا یعقوب علیہ السلام اذکرو نعمتی اللتی انعمتو علیکم یاد کے نعمتو نظم آغا چکڑی دی ما پتاسو باندی. دا اللہ پاک دیر نعمتونو کو بنی اسرائیلو او اذکرو مانا دل تصدا تشیہ دول ندی اذکرو مانا دادا چی شکریہ دا کئی زمان دا غی نعمتونو چی کم ما پتا سکڑی دی شکر ادا کئی دا غی. نو شکر بسنگا ادا کئی دا بمانی چی دا پا ما بانی زمان دا رب انعامات دی. نو بیا با دا اغی رب نے خلاف نکے چکم پا تابان دے احسانات کری ری شکریہ فعلی قولی عملی کو لادا کی شکریہ دا کئی دا نعمتن زمان دا حغی چکڑی دی ما پتا سو باندی. پا بنی اسرائیلو باندی اللہ پاک کم نعمتن کرو. نو آغا نعمتن صرف گرو چکم قرآن بیان کری ری او قرآن عظیم کی جدے نو داغی تذکرہ دا چھ اللہ پاک پا دیوانے کم کم نعمتو نکڑو. نو آغا انعامات دا اللہ پا بنی اسرائیلو باندی پا قرآن عظیم کی رستو را روان دی لگ روارا وائی یو پانا وارا وائی یو کم پندستم آیات کی اوبر وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. دیو نعمت چگورا دشمن در اللہ تباک فرعون او تاسیت اخلاص کر دین اللہ احسان بنور سید. بنی اسرائیلو نے وینزے و غلامان جوڑ کریو بنی اسرائیلو نے خادمان جوڑ کریو اس غق دی نشکاولے دی بچی بے علال اول او دی چدے نو تا غق نشکاولے آغا عظیم دشمن اللہ تباکا او دی تخلاص کر نو بیم دا اللہ شکر ادا نکر. کلچ فرعون پا دی پسیشو او دی رانی ول وجلے نو اللہ رب العزت دیل سمندر پمینزو پمینز کے لار کلاو کللاو دی پاغیبان اللہ پوری کلل دا سمر عظیم احسان دی سمندر چی داغا یو طاقتو مغیط دب نشی چھوالے خواد دا یو دا اللہ قدرتو چی اللہ سمندر تا حکمو کنو پزے جانسو او دیل پکی وہ چلار پیدا کرا او لا باز علموی دو لسلاری ولا پکی اللہ پیدا کرا او باقی دا کڑکیم پکی پری خودل چیو بلو تخکارا کی دل او ایزای پا سمندر پور اکڑل خروغ رمت ددی پکی یو ماشومم چر تا حلاک نشو او دشمن چکل راغ فرعون نو دی لر سمندر مینست شو وغی راور اسدل سمندر غاڑی تا کلگی ساروی نو راگی راولی انو آغی مور پسی ور روان شو نو دی ایل دا سمندر نووتل او فرعونیان ایل دا سمندر مینست شو اللہ سمندر توی ورزا پی
سمندر پر اخلاص کو ټول فرعونیان په یو ځل غرق کړ. دې نعمت ته الله وکړه کنه، دا انعامات وکړه. کتاب ولا ورکه تورات، دای سره سے کتاب میتاب نو، نو تورات ورتا اللہ راولے گا، قانون ورتا راولے گا. داد اللہ عظیم نعمتو کنا، یعنی چا با یو سویل او چا با بیا بل سویل. چکل دن نئی کتاب نئی نو خلق با بیا رسن دن ازدہ کئی. انو دم را بدبختو چی موسیٰ علیہ السلام کوئی تور تا لالا، انو آغال تا ایسارو کنا، اللہ ورتا ویلیو دلتا وچی اللہ تیرے. چی اگر آتا نو دے ظالمانو دے فرعونیانو نو چی کم سرس پین پاتے شیو دا غین اسخے جوڑ کرو دے بود شکل اسخے او آغی تے گورا سجدے لگا والی. نو بیا پا شرک مبتلا شو، دوم را نپویدل چی دا فرعون والی اللہ تباکو منگ والی اللہ خلاص کو. زمانگو فرعونیانو مینس کی چی پرخ دے، چی منگ دے رب عبادت کو پرخ دادے وغی دے فرعون عبادت کو دے بود عبادت کو، واغا شید دے شروع کو. نو بیا موسیٰ علیہ السلام و توی دا خطا سو دیر ناروا کری دی، دا غی توبہ دا سوا چی علا بے توبہ قبل دا چی زان بے مرد. نو گورا بیا اللہ میرا بانی اکرا چی دی تیوی سبی توری روالی میدان تووتل، اللہ پاک اعلانو کو بس زیدی کور تا ماما آتو. نو گورا بیا اللہ دا قتل نخلاص کل گنے طول بختم شیو. دا پی دا اللہ بل احسان موسیٰ علیہ السلام تا اللہ وی چھے کوئی تور لراش دی راوالا مرگریم راوالا کتاب در کو، نو چھے روان شکنا موسیٰ علیہ السلام تا اللہ وحی اکڑا تورات ورک دی ور طویل چھے منگے خونم آلا بے منو چھے منگا تا اللہ پڑا گاو منتا با اللہ خی دسے خدایان منگا منو چھے منگے نہیں. نو دا بے دبی شروع کلا لکت ندی نشینو ستا طاقت دمرا نشتا، دا خو موسیٰ علیہ السلام ویلیو رب ارینی انظر علیک، اللہ ما تلغونی تما تلغونی زانو خایا. فلما تجلا ربه للجبل جعله دکا وخر موسیٰ سائقا، چکل اللہ پاک غر تا تجلی اکڑا نو غر ٹوٹے ٹوٹے شو موسیٰ علیہ السلام بیوش شو. اللہ ورطویلیو تمی لدی نشین او که دی غر تا گورا که غر تینگ شو نو تب هم بیا ماوی نیو، که غر نتینگی گی نو تخو دا غر نمضبوط نی چی تب تینگ شی. چی اللہ لگ تا جلی غر تا اکڑا غر توٹی شو، نو دا خلق با اللہ پاک سنگی ویلی چی موسیٰ علیہ السلام پشانا مضبوط و خلقو نو میدلی. انو دی بیده بیش رو اکڑا نو بس اللہ پاک خوب کمو کنو طول پا غزی کی مردار شو ملشو. نو احسانی حوا کنا نو موسیٰ علیہ السلام اللہ نو دعاگانے غختے غختے چی یا اللہ خلق بوئی چی دا خود دو وجل. نو بیا اللہ پاک دو موسیٰ علیہ السلام پا دعاگانو آغیر آجون دیکھل، دا سمر عظیم نعمت دا اللہ. کوئی تو تا میدان تیح کی پراتو ورا عمالقو تی بیت المقدس نیولے و دمرا بدبختو چی جنگ لنوار تلو امکتو وجنے آغیر سب سوک مخامخ کی. اللہ رب العزت دی پا میدانی تیخ کی پری باسل چی بستا سبانی بدا زمکی سویخ کالا بند، نو دی بدا سی یو سحرا کیو چی نپکی ونوا نپکی اوبوی نپکی فراکو نپکی سکاکو نپکی سوری ویشی پکینا، نو ویدل تا بپراتی نو دی که بطنگی دل آسان کار خونو. نو موسیٰ علیہ السلام بدا اللہ نا دعاگانی گفتی، اللہ پاک پی گورا سمر لوی احسانو کن باغی میدانی تیخ کی تامبوانو نبغیر اللہ وریز پر آوست تامبو تا ضرورت رانگی ونی ترانگی دورز بروزان وریز دشپی با تکشین ورز با دوریز پواجه یخوا شپی با اسمان سپ موسم سپاش شپا با میخشو مزی که ولی اللہ نبیای ویلی رجی فراک نشتا دینو سو زی خودیر خیسته دی یخی واغانی پکی لگی او گرمی نپکی خلاسیو اس خوراک درک نے لگی ہو چی دا یخنی بھی زڑے زرزر مگے کی. انو موسیٰ علیہ السلام دا اللہ نا سوالو کنو اللہ والا ترنجبینو منزان را چالو کن تیار برا اطلال بس دی لکا چی اٹل لبوار لو خوراک بے ہو دی بخصر اکراونی ولو بے خوڑا نپکی منڈے وی نپکی مشقتو نپکی سو تکلیپو خوراک خوریس کئی بیان دا اللہ نا پرمان تگی چی بشنو اوبنوی کویان چرتو اوب چرتوی. موسیٰ علیہ السلام لبرالل ایر جی کار خراب دے، موسیٰ علیہ السلام دا اللہ نا سوالو کا او اللہ رب العزت چلینو والا
او ته حکم وکړه چې بس دې غټه لانسار اخلاص وکړه چې همسایر اخلاص وکړه دولس چینه ته روان شو. دا ټول نعمتونه دي کنه. دا لاسکه نور سورت مائده لگا رواڑا وی شلم آیات آیت دے بی سی پارا دا شپگم سورت المائده وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ یا قوم اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ جعل فیکم انبیاء وجعلکم ملوکا وآتاکم ما لم یؤت احدا من العالمین. کلچوی موسیٰ علیہ السلام پل قوم تا اے زما قوم یاد کے نعمت دا اللہ تعالی چکڑے دے تا سبان دے اِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ کلے چی پیدا کل پتا سو کے پیغمبران. دا اللہ پا نعمتنو کی یو عظیم نعمت دائی چی پا یو قوم کی اللہ پیغمبر را پیدا کی پیغمبر را ولی چونکہ اس خود انبیاء سلسلہ ختم شوا اس بسوگ نوی چی گنی منگلم یو پیغمبر پکارا خو آغ دور کی لوی احسان داو چی اللہ پا نبی را ولی خلقو تا بیتین بیان کا کنا اوز دا اللہ لوی احسان دائی چی پی یو کلی کی اللہ یو حق پرس عالم پیدا کی دا دا اغی کلی والاو دا پارا دا اللہ یو عظیم احسان او کل چی تی واخلی دا دا اللہ عظیم غضبی پا غیبانی نو اللہ پاک پتاسو کے پیغمبران راو لے گل علماء لی کلی دی بنی اسرائیلو کے چی سم را پیغمبران را غلی دی دم را پی یو قوم کم ندی را غلی تو بنی اسرائیلو که دیر پیغمبران را غلی دا سی بدبخت ہو چی سم را پیغمبران دی ظالمان وجلی دی دم را بلچان دی وجلی دیر پیغمبران دی وجلی نبی مانن او دویم وَجَعَلَكُمْ مُلُوكَ گَرْزَوْلِ تَاسُ مُلُوكَنْ بَادْشَاهَانْ. فرعونیانو نے حکومت واغس او بنی اسرائیلو لے ورکا دا وڑا خبر دا چی اگا خلکو تے غلامان جو اٹھوی واغا اللہ بادشاہان کرد دین نور سو وارائی وآتاکم ما لم یوت احدا من العالمین او درکڑی دی تاسو تاغ نعمتنا چی نیدی ورکڑی او تنتا دا مخلوقاتنا مددی نعمتنا شکریہ دا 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 اللہ نعمتنا یا بنی اسرائیل اے اولاد یعقوب علیہ السلام اذکروا یاد کئی این شکر ادا کئی نعمتی اللتی دنے متن زماغی انعمتو علیکم چکڑی دیما پتا سباندی و اوفو پوروالیو کے بعہدی پوادی زمان اوفی بعہدکم زب پوروالیو کم پوادو استاسو گورا اللہ وی زمان حکم منی زمان وعدہ پورا کئی دا اللہ چکم احکامات دی اغاو منی نزب استاسو وعدی پورا کم دا اللہ وعدہ سدا اللہ وی زب استاسو جنت تدنن کما ادخلتکم الجنہ ابن عباس سرنا تفسیر زاد المسیر ناکل کردی اغا وعدی دا اللہ پاک کمی وی چکم وعدی اللہ پاک دا بنی اسرائیل ناغستوی اغا وعدی چک قرآن ذکر کردی دی پائی کی دینیزدی سورتوں کیوں گو رہے سورت بقرہ تریا ساٹھ کے لگو گو رہے ایو پانا روارا ہوئی وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ کلچِ اغسطِ وَمَنْغَا مَزْبُوتَ وَعَدَسْتَا سُنَا دا وعدہ اللہ بھی پورا کی وعدہ ترسا اغسطِ وَا هُوَ الْعَمَلُ بِالتَّوْرَاتِ دا دی خبری چی پا تورات با عمل کوئی دی طولو ویلی منگی منو او گورا بی این منا او چت کڑو منگا دا پاس استاسو نغردو کوئی تور وعدہ سوا خوزو ما آتیناکم بی قوا واخلے این عملو کئی پاغی چی درکڑی دی منگا تاسو تا پا قوت سرا پا مضبوطیا سرا وذکرو ما فیہی لعلکم تتقون یاد کے اغی چی دی پا دے کے دید پارا چی تاسو دو گناہ نبچ شئی نو دا وعدہ و چی تورات بمانائی
الله وی دا پورا کوي کنه. دارنګي بها دا 83 آیت وګوره دې صورت کې یو دو پانی نورم مخکی و اذا اخذنا میثاق بنی اسرائیل لا تعبدون الا الله کله چې اغسته و منګه مضبوط وعده د بنی اسرائیلنا چې عبادت به نه کوئ مگر د یو الله به کوئ. دا ته الله پاک وعده اغسته و چې عبادت چې دی نو صرف د یو الله به کوئ د بل چا به نه کوئ. دویم و بالوالدین احسانا او مور او پلار سره بچ دی نو احسان کوئ ښېګړه کوئ. والیتاما والمساکین یتیمانانو سره به احسان کوئ مسکینانو سره به احسان کوئ. وقولو للناس حسنا وای خلکو ته ښایسته خبرې توحید خبرې خلکو ته بیانوئ سنت بیانوئ. واقیمو الصلاه پابندی کوئ د منځونو واتو الزکات ورکوئ زکات. ثم تولیتم الا قلیلا منکم وانتم مورزون بیا واوړې دی تاسو مگر لږ ستاسو نه پاتې شو او حال دار چې تاسو همېشه وی اعراض کوونکي. ګوره دا وعدې دای ماتې کړې ادا ته الله اغستې وي. واذا اخذنا میثاقکم لا تسفکون دماءکم او کله چې اغستې موږ تاسو نه وعدې چې نه به تو یوې وینې د یو بل. ولا تخرجون انفسکم من دیارکم نه به وباسې یو بل د کورونو ستاسو نه. دا ټولې وعدې تینا الله اغسته وي خو دی بدبخت دا یو نه و پوره کړې. او بیا اوس که موږ ټول آیتونه ذکر کوو اوږد به شي درس. سوره آل عمران 187 کې هم راځي، سوره المائده 12 کې هم د هغې وعدو ذکر راځي چې کومې الله د بني اسرائیلو نه اغسته وي. نو الله وایي زما هغه وعدې پوره کړئ نو زه به خپله وعده تاسو سره پوره کړم. هغه وعده سوره المائده 12 کې راځي چې جنت ته به مدننه کړم. وإياي فارهبون أو خاز زمان ويريغي وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم إيمان راوڑي پاغ كتاب چنازل کڑے دیما يعني قرآن مصدقا لما معكم تصدیق کون کے دے داغی سچ تاثر بھی دیکھ استاسو دے کتابون تصدیق دے. ولا تكونوا أول كافر به مکه تاسو اول کفر کون کی پدے باندے. ولا تکونو اول کافرین، تکونو جمع دنو کافر ولی مفرد راوڑے دے. ولا تکونو اول کافرین بھی پکارو، نو کافر سنگ مفرد راوڑا. علماء وی دلتا پا کلام کی تقدیر دے. ولا تکونو اول فریق کافرین بھی، فریق مقدر کنو فریق لفظ مفرد دے. مکه گئی اول ڈل کفر کون کی پدے باندے. نو ددین خو مخی دیر خلق کافرانو، نو سنگ دیتا اول کافرین وائی. علماء وائی پا دی امت کی یا پا بنی اسرائیلو کی تاسو اول انکار کون کی مجھوڑے گئی، نو زکر چس تاسو انکار دا نور خلقو دا انکار سبب جوڑی گئی. ویزمو استاد جی دا سوی دی گئی دا عوام دیر خلق گئی، خو عوام چه خرابی گئی دا د مولایانو د لاسه خرابی. چې مولای مشرکی نو بدعت مقتدیان به خود مشرکان جوړیږي، مولای مبتدعی نو مقتدیان به خود چې دی نو بدعتیان، چې مولا موحدی نو مقتدیان به موحدین. ځکه چې دی خو استاز ته ګوري وایي دی پوهیږي او موږ نه پوهیږو. نو چې د هغه په خیټه کې او په سینه کې کم ګن وي نو چې هغه بیانوي نو خلک هم هغه مني، او چې هغه په خیٹ او سینہ کی کم صحیح دینی او اغا بیانی نو خلق غاوری. کل انائی یترشح بما فی، دا نقصان دا مولیانو ندے. حل ابسد الدین الا الملوک و اخبار سوء و رحبانها. عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ وائی دین ندے خراب کڑے مگر دری قسم خلقو تباہ کر. یو ناکار بادشاہانو، دویم ناکار مولیانو، او دریم ناکار پیرانو. دین د دې خلقو د لاسه تباه دی. که دا خلق سم شو نو ټوله معاشره سمه ده، خو چونکې بادشاه د خپل حکومت دپاره هغه هر ناروا کوي خو چې زه د حاکم یم او زه د بادشاه یم، د دین هغه څه پروا لري. پیر صاحب او مولوی صاحب د خپلې خېټې دپاره خلکو ته حق نه ښکاره کوي،
د دې وجنه خلق په جهالت کې پاتې شو. په خوابه شیخ القران رحمت الله علیه سره عداوت په دې او دشمنی په دې وا وې دې د عوامو ته قران ولي خي او ډيري باني جوړې کړې وي وې چې سوار له علوم نه کړې کنا نو هغه د قران درس نه کوي درسونه چرته وتا سنا اورېدل او چې پوي شو چې د دې نه بغیر کار نه کیږي نو سه استاد مقابله د پاره شروع کړي وسه دې له شروع کوي وي تال ته درس نه سره زه خودل ته درس کوي کنا اول ته سره زه خود دا ولي دا اوسم د خدای د پاره نه کوي اوس دې له کوي چې راشه ک په دې طریقه را منی شي په دې طریقه دا خلق پاتې شي نو دې ته زکه وي چې ولا تکونو اول کافرین به ک مولا سم شو ان ته ګوره چې دامیان پل سنی پنځپیر شیخ القران رحمت الله علیه وی ما ته یو عالم راغې الله وای ما ته وای چې جیزه قران زده کومه ترجمه تاسو نه نو زه به دا څومره وخت کې به ما ته زده کی وای ما ورته ویل چې په دوه کال کې نو ما ته وای چې عوام ته په یو کال کې زده کی طالبان ته په یو کال کې زده کی او ما ته به په دوه کالو کې زده کی نو ولی ما له خو راضی لگا لگا وای ما ویل نه په دې یو کال کې خو بزه صرف ستانه را تکبر ختمه ته چې وای چې مال راضی دا بدن ختمو ما بیا برته ترجمه شروع کوم او عامي خو سړی خو مخلصي طالب خو مخلصي هغه خدا نه ای هغه راشه قران راواخلی هم دغه وای صحیح خبره ده شروع شي او عمل انت کوي او زده کوي تا نه خو باول زړه تکبر و باسمه نو داغه نه بعد بیا تا ته قران زده کوم خبره دار چې یو مولا سمول دا ډیر ګران کار دی امیان بزر کسان سم کې هویو مولا نشه سم او دا نه چې ګینه په دلیلی والله چې تود ته بکیان ویل کنا که ته خپل رمو ته بیا وی چې دا چې دینو تود ته دی بدل دا سې دلایل او دا سې پیسې جوړې کې تبو ته حیران شه تب هم په پیږي چې دای وس تود ته بکیان ویل دا ولکه سبا کې نه به پریږي او خوا خلق یو متل کړو مولا ان باشد کې چپ نه باشد مولا غي چې چپکیږي نه ځکه که چپکیږي بیا خلک وی دی نه پیږي بس چې تپوس ته د مسلې وکړي نو دې بدل جواب درکوي که صحیح او که غلطي خو شرم دی که چپکیږم کنه حالان کې لوی علم دا دی چې یو سړی نه پیږي وی زه نه پیږم او لوی جاهل دا دی چې په خپل جهالت هم نه پیږي چې هغه ما ته خو پته په دې هم نه پیږي چې ما ته پته نشته نه پیږي وی زه دا چا نه پیږم همیشه تن امام ابو حنیفه ته وګوره د امام ابو حنیفه دومره اقوال دي وای دا غنې رجوع کړی ده د امام شافعي څومره اقوال نه رجوع کړی ده امام ابو یوسف او امام محمد څومره اقوال یو پیرې جواب ورکړي چې پوه شوی دا غلط دی واپس رجوع کړي خو ته ماته یو چڼه وخې و چې هغې نن سبا د خپلې خبرې نه رجوع کړي هغه وایي که غلطه ده خو لکه اوس مې وتې د خولې نه زموږ مشرانو کړي دي زموږ استادانو ویلي دي موږ یې خو نه پرېږدو د امام صاحب او د شاګردانو ول اختلاف دی امام ابو حنیفه او د شاګردانو اختلاف ول دی هغه دې ته نه دی کتلی چې دا مې له استاد خبره ده نو ځکه هغه حق ته کتلی دی وې دې ځکه چې زمنګ د امام صاحب دا خبره ضعیفه ده یا داغه دا دلیل مونږ ته داسې نه ښکاری مناسب دا ماته به تر ښکاری هغه پریخه ده او په هغه پس روان شو ته نه ګورې چې امام ابو حنیفه قول دار او د صاحبینو قول دار صاحبینو څه کوي چې بل قول کوي خو د امام صاحب هغه دې منی کنه مطلب دا دے چې تا ته حق کار شو حق اومنه حق د ځان مطابق وا د حق تابع شه زکه يهودو ته وای چې يهودو اول تاسو انکار مکوي که تاسو انکار وکي نو دا نور خلک به دا پوهې دي دوی به وای چې یو کنه زموږ مولای صاحب داسې ویلي دي زموږ استاد یې داسې ویلي دي نو هغه به هم ستا د وجه نه انکار وکړي قسم په خدای دی که ډېر خلک په دین پیږي چې دا پنجپیرې څه ته وایي او شاه منصورې څه ته وایي دا ولې د مولیانو دی دا دماغ ډک کړي په دین پیږي چې دا حیات النبی په ګلاس شه لري ما یو کس ته قسم دې کزه په پیګم خو زموږ استاد دا سی وایي په دې کې سومې سونري خدا ولې د مولیانو دا دماغ ډک کړي دا دار کې دا دا کې او دا دا کې هغه ته دا پته نه لګي یو مولا یو دکاندار نه به سودا راوړل نو هغه اندو او ډیر وخت پیسې وته جمع شوي نو هغه پیسې نو ورکول یا به سره نه وي نو هغه دکاندار ته استاجی بس نور سودا ما نه موړه واغشته پیسې راوړه هغه په سودا بند دی وی زبر فاکشن
جمعی پا ورز بانی خلق کتوائی و ایماندارو دس خبره با چه دا پلانه دکاندارو او ما بردن سودا را وللا تاسو بم تیرا وللا اوز گورا سودا پیغبن کرده خوی ما خود تی سودا نورا بس کرده زکا می تی بس کرده چه دا سڑه مخکین دو خوز دی وابی شوه ده او دا دست را کاروبار ناروا ده خلق ویلی چه دا وابی با دین دونم غد کافیری نو تواشوی خلق ویلی توبه یا اللہ توبه گورا دی و دین دی توب نوابی شو خلق تا خوبتا نو چه وابی چه جتا وی کنا حالان که وحابی وحاب دا اللہ نم ده اللہ والا کنا خدا خو دا خلق دی چسو که سنگ بدنام کل پا اندوستان که دا علماء دیوبند تا وحابیان وی دلتے بے پنچ پریانو تا وحابیان وی چسو حقوی اغی تا خلق وحابیان وی بے انو آغا ملائی سے بے چدنو دکاندار چدنو بدنام کو ادا وحابی دے یرا بس یو بویل که استاد جویتا نا سودا گناه ده بل بویل گناه ده دکاندار پا تپا بس که ناستا ایش شیبت چانا هست پریشان ده چه خدای دوم را درون دکان می و دس خچ علی ده و بیخی بان شو چاولا مشوره ورکا چه ورش دا استاد رزا که ظالمه تانا چل خطا شوی نو آقا بیار آقا تو پیم زان سراولی و آقا توی جی آقا طول پیسی می ده تا دا اللہ رزا را پارا ما پری او رازا چه سو اختاس شیب کاریگی آقا وڑا او بالکل مانا غلطی شوی دا چه ما تا تا سو خبری کری او ار وقت تب سودا لرات لیشی و اسی راو را وی سبا کو وی بس دا یو کار سر پوکا چه واپس میندو که خان دا دا وابی دا تکران خکت که دا خدای رزا دا پارا واپس میندو که اگو تاویل سر تک دا ولده باری کم خواستنه چه بیا تورانه شروع وی نه بیا ورانه نکو انو دا بلی جمیل خلکو تاوی چه ایماندارو اگر دکاندار را غلی و بس ماپی و گفتا او واپس شکم دینو دوابی توب نی توبه ویست تو واپس اندو شو خیر ده که سودا تی راولی خلکو بیا سودا شروع ده دا غشه بس دا اس مولا ویلی دی چی دا پنچ پیره ره منگو دا پنچ پیره ره دا وابی ده منگو دا وابی ده غرور منگتا نورا پتا نلیگ دی دعا نمانی منگو نی منی نو دی اسقاط نمانی خیرات نمانی منگو نی منی نو دی چی دینو ذکر نمانی نو منگو نی منی نو بلکه من گو دا لغو نکه چه دینو فاگیم کدا خبره اگا مخ کردو که مرگره ما تا وی وی یو کس را سر لان شو رو که مای ولی ما یادی وی استاجی عذابی خبر نمانی کن مای دای چه تا مولان آوری دلی نی انو زکه دی وی وی ما تویل چه تا تا پتا دا آوی زی یو جمعی تلی ما پخپل تی ما واوری دل چه جمعی پورا زی ویل چه قبر که عذاب مذاب نیشتا زی دا خلق لگی آده وی ما تو بی ویستی چه وزد لکه ده دوم را پا که مبالغا وکلا انو ویده سی کار می وکا چی جیب نمی مبیل را ویستا و پا مبیل که سر زمان بیانو رو بلا شی وی ما و تاغ بیانو لگو چی تا ده قبر پا عذاب کرد چی اغیم و تاو لگو دا واو را ما سر خدا ده بیان ده تم آتاو خواهی چی تاوری دلی چی اغیی که نی وی را رنگی تک زیار شو زید گیری نوونی ولما چو بز غلطی را نوشوا دا خبر ما نو لگ زیاد نوشوا دا ما تا چاویلی ما تا پخپل پتا نوا وی ما ولی چه تا چه ولی ما تی پخ پلا وری دلی شیخ ولی اللہ سیب یو دیر لوی علم تیر شوی ده و شید شوی ده اللہ دیو بخی ناغی یو بیان می وری ده و یو ظلم تقریرو بیان می او که انو وی چه کل کمری ترالو و کی ناستو نو وی یو سپنگیر سڑی را ره وی ما سر ملاو شو دیر مینی را سر اوکڑا چه مولانا سیب اللہ دی دل دیر بر دی در کی دس خیستا خواگی مسئلی دی اوکڑی چه زمان دستر گی کلاو کڑی او ډیر خوان دی وکړه ایر دی کابل ګران کې یو مولا دی که خدای تبا کې هغه خو هیڅ شی نه مني اوس ګوره هغه شیخ صاحب سره مخامخ ناست دی او ته وی هیڅ شی نه مني او دی کابل ګران کې اوسیږي اوس نه پیژنې چې هغه دا دی دی ورته وی چې کاکا داسې کار کله وشي چې بعضې مولا دا خلک پیسې دروغ جوړ کړي او لکه خلک په الزام ولګي او هغې مني خو دا خلک واسې بدنامي وی نه استاجي په دې خپلو ګناهګارو غوږونه مې ته اورېدلي دي او دا نه مني او دا نه مني وایي په دې کې هغه چې د چا ځای کې زما بیان و هغه مولانا صاحب راغی هغه هغه ته وایي چې و خدای دې تبا که هغه شیخ صاحب دا دی که نه اته چې کوم یادی او ته په کوم پسې کنځلې کې ورد بدې وي وایي هغه نه منل چې دا خو صحیح عالم دی زه درته هغه کابل ګرام هغه مولا خیم هغه ورته وایي چې هغه دا دی که نه چې کله پوه شو سړی ډېر سخت ملامته شو چې دا ما څه چل وکړ
نو وای داسې کار ما تل چې خیر دې دا تا اورېدلې نه دي خو دا تا له دا غوږونه بل چا ډک کړي پروا نه کوي کله کله داسې وشي حقیقت یو سی یو وشي بل څه د الله د نبی بنی اسرائیل خلاف اول خلاف وای کدا نبوت مونږ د عمر عزت ټول دل ځي مشرت ټول دل ځي مونږ باسې پاتې شو اوس خو مونږ له دا خلک راضي یو مونږ نه تپوس کوي یو ښه پیسې راکوي یو ښه تعاونونه راسره کوي او کدا عزت دل لاړ شي نو مونږ به دغه شانه پاتې شو مونږ بنی اسرائیلو کې ولې پیغمبر نه راضي چې دا په عربو کې د راضي نو د هغې د وجې نه ډېر ناپوهی خلک وي پلانې مولا دونه غټ مولا دی ګوره چې د ټول کلي خلک هغه نه مسئلې زده کوي هغه وایي دا پیغمبر نه دی نو مونږ یې څنګه ومنو خو یې دا به صحیح که نه نو ځکه الله وایي ولا تکونو اول کافر به مه کېږئ اول کفر کوونکي په دې ولا تشترو بی آیاتی ثمنا قلیلا تورات یې زده کړو نو چې څوک به راغلل که نه نو د هغې د پاره به د تورات حکم بدل ایک بے تغیر راوس پیسے بے تیوارس دے اللہ وی ماخ لئی پا بدلہ ولو دا آیاتون زمان دا دنیا لگا دا آیت مطلب دا دے چی ماخ لئی پا بدلہ ولو دا آیاتون زمان دا دنیا لگا تورات کی دا اللہ حکم ما بدلہ وی مفسرین لکی ولا تشترو بے تغیر صفت محمد ثمنا قلیلا تورات کی دا نبی علیہ السلام نخے وی صفتو نو دله بخلق رال جی دی تورات کی تاسو ته خود نبی ذکر نه دراغله نو کدی ویل چې راغله دی خو خلق په ایمان راوړ کنه نو دی به ویل نه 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 هغه دا نه دی د دې نبی په کې اصل ذکر نشته دا خود سره هغه نبی نه دی چې کوم تورات کې راغله دا خبره به ولی کولی وی بیا بارا نه مشرت لار شي عزت په لار شي بیا به څه شی نه راکې دې لپاره فیصلې به کولې نو د غریب د پاره باندې غریب د پاره به چې دین بالکل د تورات په صدر خني غني غکوله دا تورات کې خدای لیکلی دا وګوره او چې مالدار براغه کنه بس هغه لوي طالب په کیسه چلو کو کړه پیسې به ته واغستې او داغه نه به دا د تورات صحیح فیصله به داغه په حق کې بدل کړه نو الله وی ولا تشترو به آیات ما خلې په بدلولو د آیاتونو زما سمنن قلیلا دا دنیا لگا خوانو په پیسې غستې وی قلیلا نه ویل لګي ما خلې ډېرې واخلې لگی دا ټول دنیا لگا دا خو ګوره یو خبره دا چې غلطه خبره کې د رشوت اخلي د چا د پاره فیصله بدلی دا رشوت دی حرام دی دا پیسې حرام دی فیصله دی حرام دا غلطه ده صحیح قران بیانې دې ته تعلیم وای دلته د تعلیم ذکر نه راغلی تعلیم باندې تنخواه اغستل جایز دی ائمه سلاسو خود پخوانه ویل صرف امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مذهب دا و چې هغه وای نه دی جایز او وجه دا و چې هغه وخت کې به علما او ته د بیت المال نه تنخواه ملاوي ده نو چې چاله سرکاري تنخواه ملاويږي نو عوامو به څنګه والي درست بیا دا بیت المال تنخواهګانې بندې شوې نو د ټولو احنافو د صاحبینو او د هغې نه وروسته چې څومره احناف دي د هغې هم دا فتوه ده چې جایز دي او وایي وجه دا ده که څوک وایي چې ناجایز دي نو هر سړی به په خپل کار پسې روان شي وایي به چې ګناه کومه نو ثواب کار به وکړم دیاړي به وکړمه چېرته کنه نو بیا به دین د خلکو نه پاتې شي لکه چې استاد روزانه سبق لنه راځي نو بچی به سبق څنګه یاد او که روزانه راځي نو بیا به داغه خپل بچی نار پاتې کیږي نو دا ضرورت دی ټول علماو فتوا په دې باندې ده چې قاری صاحب دی استاد جی دی بل څوک دی روزانه تعالی امامتی کوي روزانه تعالی درس کوي بیان کوي او یو ځای لنشي پلیستانه نو دا د حبس وقت تنخواه ده دا غله جایز ده دا ولا تشترو به آیاتی کې نه راځي د دې ځلان د علماو دې مړی پس ختم کول ځکه چې دا نه فرض دي نه واجب دي او نه لازمی دي نو دې باندې ختم کول او پیسې غستل پکې داخل دي دغه شانته په تراو کې ختم کول چې نه فرض دي نه واجب دي پیسې په غستل پکې داخل دي تعلیم خو ضروری دي د دې نه خو بالکل دین نه به خلک محروم شي که دا پاتې کیږي په تعلیم جایز په مطلق ختم باندې چې دی نو هغه ناجایز ولا تشتروا بآيات ثمنا قليلا وإياي فاتقون خاص زمانه يريغي ولا تلبسوا الحق بالباطل مگر وڑوي حق لرا د باطل سرا وتكتم الحق او مپټوي حق لرا وانتم تعلمون او تاسو خپويغي ولا تلبسوا الحق بالباطل دا د عوامو د گمراه د مولیانو د گمراه کولو طریقه وا چې ګوره یو دلیل به وکنه دی به ولپه کې تقدیرات مقدیرات راوستل د دې دا مطلب نه دی دا مطلب دی حق باطل به ګډ ورکړ
او کتمان حق داو چې ودا مسله پکې ډوشته ده نه الله ودا سم کوي وانتم تعلمون او تاسو پوهیږئ چې څوک حق پټي چې داغه څومره لویه سزا ده واقیموا الصلاة پابندی کوي د منځونو او اتو زکات ور کوي زکات ورکعوا مع الراکعین رکوع کوي سره د رکوع کوونکو نه ورکعوا مع الراکعین صلوا مع المصلین د دینه معلوم شو چې موږ په جمع کوي ورکعوا مع الراکعین دا دلیل دی په دې باندې چې موږ په جمع پکار دی او ذا ورکعوا ولی ویل مراد ټول منځ دی رکوع زکه یاد کړه چې د یهودو په مانځ کې رکوع نه و معنی ایمان راوړی د مسلمانانو په طریقه مون شروع کړي تم نه وخت کې اختصار سره ذکر وی خاول ته وګوري یا بنی اسرائیل اذکروا اے اولاد یعقوب علیہ السلام یاد کړئ نعمتی التی نعمتنا زما غ انعمت علیکم چکړی دی ما پتا سو باندې واوفو بعهد پرواله وکي په وعده زما اوفی بعهدکم زب پرواله وکم تاسو په وادو و ایایا فرحبون او خاص زمانه ویری گئی و آمینو ایمان راوڑے بما انزلتو باغ کتاب چه مارا لے گلے دیں مصدقا لما تصدیق کا ان کے داغ دے معاکم چه تاثر دی ولا تکونو اول کافرین بھی مکے گئی اول کفر کا ان کی پدی ولا تشترو بے آیاتی ثمنا قلیلا ماخ لئے مغورا کوئے پا بدلا اولو دایتن زمان دا دنیا لگا و ایایا فتقونا و خاص زمانہ ویری گئی ولا تلبسوا الحق مگر وڑوئے حق بالباطل دا باطل سرا و تکتم الحق و مپٹوئے حق و انتم تعلمون و تاسکوئے گئی و اقیموا الصلاة پابندی کوئے دا منزنو و آتوا الزکاة ورکوئے زکاة ورکعوا رکو کوئے مع الراکعین سرد رکو کونکنا الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب دعاء پیش دا درس الله قبول کی او الله یې خیر او عافیت سره تکمیل ته ورسوي او څومره مرګري چې راضي الله دې ټولو قدمونو د ایمان په تله کې واچي او الله دې ټولو دنیا او د آخر خیرونه نصیب کړي او دار قسم شر نه الله ټول محفوظ دعا وکړه چې دا کوم مرکزی اجتماع روانه ده 27 29 30 باندې الله یې په خیر او عافیت سره وکړي او الله یې د هر قسم نقصاناتو نه بچ کړي او الله دې موږ ټولو له توفیق راکړي چې موږ پکې شرکت وکړو او الله دې رب العزت دې چې دینو زمونږ او تاسو د ټولو راغلو مسلمانانو حفاظت وکړي الله دې همیشه د خپل دین خدمتونه زمونږ نوالي او الله دې په خپل دربار عالی کې قبول او منظور کړي وسل